کی سریام سریام پانسی دیوار کی سریام دیر سلام دے دیر گھٹ سلام دے سنگ پلی صبح کی دیر گھٹ سلام دے سنگ پلی صبح کی سریام پانسی وار کی سریام چنور خلق تی براتوانی پا تمام دنیا کی بارا مکی سریام سر تکٹ گئی داد سریامی پانسی کی بسم دا مطلب لالا دلتا قانون نشتا کنا عربو کی خوکٹ کئی خودلتا دی سوک سر نکٹ کئی سوکی دی کٹ کی مڑی دی کٹ کی دا کم چوی پا صبح اسمبلی کی ناس دی دا دی نظم دا طول و وزیرالاونا دا مطالبه دا چی دی دی دستخطون دا طول غلن او سین دی پیو کی او دی تا مکمل پا سریام پانسی دا نوشیر دا نوخار پا چوکی پی غور چوکی دی تا سریام پانسی ورکی چی نور خلق بیدا سین نکی السلام علیکم رحمت بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنامه دا اللہ چی لوی بخون کی و مهربان ذاته عزتمندو دا ٹی ٹی این نیوز دا طرف آزیم ستاس رور ستاس و ملگر نواز خان او چې کومه دا واقعیه د اوزنو سره شوې ده دا واقعیه چې ده یوه نه ده دوه نه ده درې نه دي دا داسې بلا وشوي دا له تعداده وشوي زمونږ په دا سیمه د دې حوالې سره نن د اتوار ورځ ده او د فکسډ کم ملګري دي دوی هم یو غونډه جوړه کړې ده د صوبایي اسمبلۍ مخې سره ولاړ یو او د پېښور چې کم چیف دی عدنان بایي نو د دې نه به د دې حوالې سره تپوس کوو جی اسلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مننه دا راته ویي عدنان بایي چې دا واقعي چې دي یو ځل نه کېږي دوه ځل نه کېږي بلا وشوي خو د دې دپاره څه قانون نه جوړېږي یا خو ماته ښکاري چې په پاکستان کې د غریب دپاره یو قانون دی او د امیر دپاره بل قانون دی ګوره رور مونږ نن احتجاج هم دی دپاره ده چې تقریبا داسې واقعات ډیلي روان دي میاشت کې څلور پنځه مو مخته راځي صرف مو هیشټیګ یې بدلو او پروټیسټ یې کوو سم ته نه جوړېږي خو دې ځل موږ دا ګرینډ پروټیسټ او دا به جاري وي دا کمپین هغه پورې تر څو پورې بل نه پاس کېږي کولیام سزا نه شروع کېږي او دا صرف دی وی ماشومې ته نه د څومره کیسې شوې 2013 نه تر اوسه پورې 17682 کیسې شوې دي سزا صرف اور صرف 32 کسانو ته ملو ده یا هغه 8 سال یا 10 سال نو دا سزا نه ده چې یو لټکاو کړل شي دا سه به هزار نور چا طرف سترګې هم نه غړي نو ان شاء الله دغه کوشش ته ټول اورګنایزیشن دي سوره سوشل ورکرز دي عام عوام د مختلف ریز نه نن راغلي ده او دا کوم کمپین ده دا به جاری وي او دا بل به ان شاء الله پاس کو 10 دن مو ټایم ورکړي چې 10 دن کې ونه شولو بیا به ان شاء الله اسلام آباد کې احتجاج کوو جنرال ضیاءالحق حق چې دی یو درې څلور کسانې پانسي کو په 15 کالو کې چا داسې ریب څه چې هډو جرم هم نه کېدو نو هغه قانون او دا قانون ډیر فرق دی دغه مو کوشش ته چې هغه هر څه دوباره وکړل چې وکولی شي اسمبلی ته مو خلک څه ته لیږلي دي دې ته مو لیږلي زموږ د تحفظ راکړي خو هغه هر څوک لګیا دي خپل نمبرې زیاتوي خپل مینځ کې لګیا دي بل پاس شوی او دوباره ریجیکټ شولو ولې وشولو اپوزیشن پرې هغه وکړو چې نه دا نه کېږي ولې هغو لورانې نشته خورانې نشته صحیح حساب ده نو دغه مو دغه ده چې تاسو به دا بل هر حالات کې پاس کوو او انشاءالله پاس کوي به السلام علیکم وعلیکم السلام دا واقعیه یو نه دا دوه نه دا بلا کیږي خو زموږ کامرانان چې دي کنه دا ټول غله راغونډ شوي دي او زموږ دی بچو سره کم زیاته کی او خاص کر په پاکستان کې زموږ د پښتون بچو سره دا زیاته کیږي او ودریږي نه نومینالي چې وبدریږي هم دی واقعي پسې دوه نورې وشوي جی دا خو اول خو تاسو شکریا ادا کوم دا زمونږ بدقسمتی دا چې سمرم سوشل ورک دی سمرم سوشل ارګنایزیشن دی او مختلف ارګنایزیشن مونږ سره پراتی دی دیو مخکیم څو کیسونه شی وو چې په پړچنار کې کیس وو چې همدغه رنګ اسلام آباد کې یو ماشومه پرشته ماشومه کډنیپ شو همدغه رنګ نور کیسونه کې خو بدقسمتی دا دی مونږ په سوشل میډیا وایرل کو زمونږ پاکستانی قوم یو خو جذباتی دی هر ټیم هغه ټیم ډیر پیسلی وو چې داسې بکو داسې بکو هو اوس پورې چا پریکټیکل ګراوند باندې احتجاج نه دی ریکارڈ کړي دا مونږ پکسټ والا نن یو احتجاج ریکارڈ کو نو ان شاء الله امید دی چې دین نمائندگانو ته به زمونږ आवाज رسی او یو داسي بل به پاس کوي اکثر ایم پی قرارداد پاس کی چې مونږ قرارداد پاس کو نه نن به مونږ قرارداد پاس کو دا عوام د پیښور عوام به قرارداد پاس کی دا پښتانه به قرارداد پاس کی او د ایم پی دا کار دی چې ته بل پاس کا قانون کی ترمیم وکا عدنان بھائی کچرستا سو احتجاج نہ بعد ہم د دون عوام نہ بعد ہم د دون مخلوق نہ بعد بیا ہم حکومت ایک شنوان لی نو سب کو خلی و انشاءاللہ ضرور باخلی مو بتا پو نہ دا جنگ جاری وی نن دل تا صرف کی پی خلق تھی بیا و انشاءاللہ پورا پاکستان خلق وی اسمبلی مکھ تہ بہار پر ناس تو چ سو پر دا بل پاس شوی نو انشاءاللہ سنگئی بچیا بچیا سنگئی ستانا مو بچیا سیدرا بچه تاسو چې په دې ملک کې محفوظ نه نو چې تاسو محفوظ نه تاسو غو زمون فرښتې ګلالي نو مونږ بسکو نو په پاکستان کې ظلم شروع دي او زمون خوریانې او زما ملګری څه ظلمونه کوي او د هغې احتجاج لپاره راغلی یم السلام علیکم لالا السلام علیکم بھائی زما خو دې ټولو خو مرګرو ته اعلان دی
چې دا ټول چې څونه کسان دي زموږ په نوخار کې په پېښور کې په سوابه کې چې څومره دي ښځه زړه نه روځي بھائی پدی نہیں کیے گی پدی چوکی میں پانسی کیے گی پدا کا علاج دے بھائی علاج منگ سر نہیں سر رہا دا سیش ہو نلا بچیم زمون.